پوسټ باندې د تاویلور وي دا د ګجراوالو او د ګجرات وي تو دا یې چې کہاں سے آئے ہو کہاں جا رہے ہو کہاں جا رہے ہو تلته ویایا چې خدای دې سپي برباد کا او تباه کا ته دې کی مان لایې نن زه دا درته وایم چې په فوج کې او دا نور خلک چې په مځکه باندې ګرځي په دا کې هیڅ فرق نشته دا ځای او پلور دي دا یوه خبره ده یوه پالیسي ده یوه مقصد دی یوه مقصد دی یوه منصوبه که تو اوس وخت شمالي وزیرستان دی او که جنوبي وزیرستان دی یا د پښتونخوا نور وطن دی دا د مختلفو مسایلو نه ډک دی هغه مسایل چې نن بیا په درجنه باندې مرګونه کېږي نن بیا د خلک اغواکاري کېږي نن بیا فوجون خلک وړي زه نن د دغه سټیج نه د پاکستان فوج ته و هغه فوج چې د دغه سپه په دغه وطن باندې جبر کړی دی دا جبر یې په خپله مرضي نه دی کړی دا جبر یې د امریکې په ډالره باندې کړی دی نن که ته د غرونه وکسې نن که ته د ځمکې وکسې دا د قبضه کړی دي نن دا وطن د قبضه کړی دی د ګوډ او بیک طالب په نومه باندې ترختر جوړ کړي دي په دا وطن باندې مسلط کړي دي نن زه دا درته وایم چې په فوج کې او دا نور خلک چې په مځکه باندې ګرځي په دا کې هیڅ فرق نشته دا ځای او پلور دي دا یوه خبره ده یوه پالیسي ده یوه مقصد دی یوه مقصد دی یوه منصوبه ده نن فوجون پکې ریکشه ورته روستي لار بر وطن چا ورته کنټرول کړی دی ته د کوم خبره نشې کړلی ته د وطن خبره نشې کړلی ته د امن خبره نشې کړلی ته د وسایلو خبره نشې کړلی ته د زور د ژغورلو خبره نشې کړلی ته د عزت خبره نشې کړلی بلې چې تو ته داسې خلک مسلط کړی دی چې آریایي چې په دغه وطن باندې ته د خپل ژوند پوره حق نه کوې د ژوند د راوړلو اجازه نه کوې نن تو اوس وخت نن په چک پوسټ باندې درته ویلور وي دا د ګجراوالو او د ګجرات وي تو ته وایي چې کہاں سے آئے ہو کہاں جا رہے ہو کہاں جا رہے ہو ته درته ووایم چې خدای دې سپي برباد کا او تباه کا ته دې کی مان لایې نن ملګری موږ ټوله د ناامیدۍ خبرې نه دي ټوله د پریشانۍ خبرې نه دي هغه په فضل سره نن د تنای روچک شوی دی نن د سوات خلک روچک شوي دي نن افریدای روچک شوی دی نن د کورمې خلک روچک شوی دی نن د تنای روچک شوی دی نن شیرانای روچک شوی دی نن د چمن خلک روچک شوي دي د شمالي او د جنوبي وزیرستان خلک روچک دی د بانی بریچي او وزیر روچک دي خاطک ونه کوم چې دلته مشر نمایندګي درته وکړله هغه خلک نن د امن په پاڅون باندې چک دي دا یوه ډېره لوی د خوشقسمتۍ خبره ده چې کوم پوه شه کوم ته سوچ ولګه کوم دا وایي کوم په خپله خوره باندې امن غواړي